السلام علیکم امید لرم چې بالکل بخیر صحیح سلامت پي او خوشاله وي دین مخ کې ویډیو کې منګه په پرناون باندې خبره کړو چې پرناون څه ته ویل کیږي او دا غي سره سره د پرناون په یو انتهائی اهم ترين قسم باندې چورتا پرسنل پرناون ویل کیږي په هغه منګه تفصیلی خبرې کړو په دې ویډیو کې با د پرناون په دوو اهم قسمونو باندې خبره کوو اولنی چې کوم قسم دی هغه دی ریفلیکسیو پروناؤن او دویم چې کوم قسم دی هغه دی ډیمونسټریټیو پروناؤن امید لرم چې د ویډیو د کتو نه بعد به موږ ته دې قابل یو چې هر قسمه جمله کې به ریفلیکسیو پروناؤن او ډیمونسټریټیو پروناؤن د سترګو په رب کې پیژنو نو سټارټ اخلو ریفلیکسیو پروناؤن موږ داسې ډیفاین کوو چې دے آر یوزډ when the action done by the subject turn back upon the subject chida ale istemali ki chimang waadu chi yo kar chikam de aga subject kar le no aga kar manga pa subject pani tapu mung da khau chida kar this subject pakhpala kar le laka da khabar ba de misalun na nur hum clear shi زم چې آی هارت ما خوب کو مای سلف خپل ځان ما ځان په خپل خوب کو نو ځان په خپل چې ده دا ریفلیکسیو پروناون ده او دا ریفلیکسیو پروناون چې ده ځان په خپل دا د عمل چې کوم ده دا هارت خوګول دا چاته بوزي د سبجیکټ طرف ته بوزي چې ځان خو خوک شو خو چا پخپلا وای دا چا دا پخپلا دیم اگزامپل بشي وی هارت اور سیلفز من ځان پخپلا خوکو نو پخپلا د دې لیکي کې ریفلیکسیو پروناون دې رسان دی کنه یا دریم اگزامپل بشي دی هارس هارت اټ سیلف اس پخپلا ځان خوکو نو پخپل چې کلم راځي کنه سوچ پکې ما کوي ډاری کو ته وایي چې دا هم ریفلیکسیو پروناون دی کزان هر څومره پټ کې چې سو ته وایي خو مونږ پیژندلې ک مونږ ایون د ریفلیکسیو ورډ ته سوچ کو مثال په تور یو عین دی او پاره کې مونږ ګورو نو مونږ وایو چې مونږ ته په عین کې خپل عکس کاری یا مونږ ته په عین کې خپل ریفلیکشن کاری نو هغه صحیح خو هغه دی چې زمونږ تصویر مونږ ته دوباره ښکاري دا عین مونږ ته زمونږه خپل ځان دوباره ښیي نو مونږ هغې ته ریفلیکشن وایو هم دغه رنګې دا کار مونږ کوو خو دا ریفلیکسیو پروناون مونږ ته وایي دا تا وکوئ نو امید دی چې په دې کې به هیڅ قسمه ګران څه نه وي د پہچان اسانه طریقه په انګلیش کې دادا یا با سیلف د پروناون سره لګېدلی یا با سیلف د پروناون سره لګېدلی کله چې هم پروناونی او سیلف یا سیلف سره لګېدلی نو سترګې پټوي او ډایرک وته ریفلیکسیو پروناون وایي وس دا ډیسکس کوو چې سیلف به په کوم وخت کې لګي یا سیلف چې کوم دی هغه به په کوم وخت کې لګي نو سیلف همیشه په هغه وخت کې لګي چې کوم کله مونږه د سنگولر پروناون خبره کوو لکه مای شو یو شو یو دلته کې مونږ د سنگولر خبره کوو یعنی مزم چې تا یو کس تر ته د مای اشاره نو په هغه وخت کې وسر بیا سیلف لګو یا هم هر یا اټ چې کله دې سي سنگولر پروناون نو په هغه وخت کې مونږه سیلف چې کوم دی هغه د پروناون سره لګو او که چرته زمونږ سره پروناون چې کوم دی هغه پلورلی مطلب د یو کس نه سیوا کسان زموږ سره موجود دي نو په هغه وخت بیا مونږه د سیلز استعمال کوو د کوستا سو دی اگزامپلز ته وګورئ نو آی یوازې ما نو په دې وخت کې ما سیلف لګولل وی ګڼه دا ډېر کسان دي پلورل له نو په هغه وخت کې مونږه د سیلز استعمال کړل نو امید ده چې په ریفلیکسیو پروناون کې به هیڅ قسمه کنفیوژن نه وي وس راځو ډیمونسټریټیو پروناون ته
نو دلته کې موږ لیکلی چې دا ډیمونسټریټیو چې کوم لفظ دی دا د لیټن ژبې دی کوم زمونږ سره چې لاتینی ژبه ده او په هغې کې دا بنیادی لفظ چې هغه سره ډیمونسټریر او ډیمونسټریر مطلب دی ټو شو کلیئرلی یعنی دا ډیمونسټریټیو پروناؤن هله استعمالیږي چې کله موږ غواړو چې یو سیس چې کوم دی هغه ځان ته پډاګه کړو نو تاریخ به موږ داسې لیکللی چې دے آر یوزڈ ٹو پوائنٹ آؤٹ دس آبجیکٹ ٹو وچ دے ریفر کم سیس طرف ته چې موږ غواړو چې هغه په ډاګه کړو ښکاره یې کړو نو د هغې د ښکاره کولو لپاره موږ د ډیمونسټریټیو پروناؤن یوز کوو استعمال کوو لکه مثال په طور چې زه غواړم چې ځان شاپنگ وکم بوټان یا کپڑا وغیرہ سا اخلم نو چې کله موږ دکان ته لاړ شو نو هلته کې خو ډېر شی کپڑے لګېدلی مختلف ویرایټیز مخامخ کاری او موږ غواړو چې یو خاص قسمه ویرایټی چې کوم دادی راوچوته کړو نو موږ ورته اشاره کوو دې ته ډیمونسٹریشن ویل کېږي او داسې موږ الفاظ هم ادا کوو چې دا کپڑا راکا یا دغه کپڑا راکا هم دې ته ډیمونسٹریټیو پروناؤن ویل کېږي امید دی چې د دې مثال نه اخوا به هیڅ قسمه وضاحت ته ضرورت نه وي اوس راځو د اگزامپلس ته کوم چې موږ په دې وائټ بورډ باندې لیکل دي اولنی اگزامپل موږ لیکل دی چې دیٹ لوکس لایک دا کار آی یوز ټو ډرایو مثال په توګه یو کس ته هغه ولاړ دی او د هغه مخې ته ګاډی دی نو هغه وایي چې دغه مخامخ ګاډی چې دی دا خو دې ښکاري لکه کم ګاډی چې ما چلو اوس دی چې وایي دغه نو دغه چې وایي دلته کې د اشاره کوي او یو لفظ ادا کوي دغه اوس دغه لفظ چې کوم دی دې ته موږ ډیمونسٹریټیو پروناؤن وایو امید دی چې بالکل به کلیئر وي دویم چې کوم دی اگزامپل دس از مای مارکر زه مثال په طور ویم چې دس از مای مارکر دا مارکر زما دی نو دس دا اشاره کوي ڈیمونسٹریشن او لفظ ادا کوما دا یا په انگلش ادا کوم دس هم دیتا ڈیمونسٹریٹیو پروناؤن ویل کیږي ډیر آسان دی دین علاوه که موږ وګورو نو کامن ڈیمونسٹریٹیو پروناؤن چې کوم دی هغه څه دی دس دی دیز دی دیٹ دی او دوز دی موږ په نارمل ژوند کې دا ډېر زیات استعمالیږي دس چې کوم دی هغه موږ د یوسیج دپاره استعمالوو دیس چې کوم دی هغه موږ د ډیرو سیزون دپاره استعمالوو دغه رنګې دیټ او دوس چې کوم دی هغه هم داسې استعمال دی لکه دیټ موږ د یوسیج دپاره استعمالوو او دوس چې کوم دی هغه موږ د ګڼو سیزون دپاره استعمالوو خو فرق پکې سره دیس او دیس چې دی هغه موږ د نږدې سیزون دپاره استعمالوو او دیټ او دوس چې دی هغه موږ د لری سیزون دپاره استعمالوو امید دی چې په ریفلیکسیو پروناؤن او ډیمونسٹریټیو پروناؤن پیژندګلو کې به هیڅ قسمه کنفیوژن نه وي نو هم دلته ستاسو نه اجازت غواړم انشاءالله په را روانه ویډیو کې به مزید چې کوم ټایپس دي هغه ډسکس کوو خپل خیال ساتئ د لوی الله په امان السلام علیکم